یونس علیہ السلام دا اللہ ڈیر لوئی جلیل القدر پیغمبر ہو قوم باندے عذاب راغ یونس علیہ السلام تا اللہ و فرمائل چتت بارشا دا قوم ز تباکوم یونس علیہ السلام دا دریاب طرف تروان شو او پکشتائی کے سور شو دریاب نہ پار کے دو دے چس وقت کے دکلی نہ وتو ندمرا انتظار ان کے چیز کم طرف تلاش ندا کم طرف تٹکے ددا د دریاب روخ پخپل ارادی اختیار کو کشتے کی جسور شو دریاب منس تک کشتے لاڑا ان خطا جون خطا اس کشتے والا کوشش کئی منڈے ترڑے نکی چاہے لی چداس چل دے چدی کشتے کے دا مالک نہ سوک باغی را سور شوے دے آغا دی کشتے نہ لری کئی نو الا بدا روانی گی کی نہ روانی اس کشتے والا چگوری پہ کشتے کی یو سڑیم دا سے نہ دے ناس چاگا باندے دا سو چکڑے سی چا باغی دا دے یونس علیہ السلام خوش پیغمبر دے ہو پیغمبر خود ڈیر لوئی حسن او ڈیر شان مالی کی پاگ چرتا دا خیال کے دے شو یونس علیہ السلام فرمائل چا باغی زے ماں ما اوغور زوئی دے دریاب تنو دا کشتہ بروانش کشتہ والا ہوئی چی حاشا وکلہ اس تا متعلق منگ چرت دا ویلش یونس علیہ السلام ہوئی چی ما نغور زوئی دا کشتہ بنزی ہو نبروانی اب والا رہی بیر وقت تیر خلق مجبور شو یونس علیہ السلام دا کشتہ نا دریاب تا غرزو پا دریاب کی اولوی نہنگ دے اغت حکم شو چی دا یونس علیہ السلام چی دا کشتے نا در غرزی گی نو فورا نی تیر کا دا اخرا با دوی دا کشتے نا دے غرزو لو اغا ور تخلاوازنی ولی واو حرپی کو پا قوم باندی یونس دا کشتے نبار اغرزول دریاب تا مئی تیویل چی دا تیر کا دا مئی خیٹ تی حکمو کو چی اسے نا چی غزائے نکی دا ستا خیٹ ماد دا پارا جیل گرزولے اسے ویما اللہ چی کئی رنگ رنگ کرشمے کئی رنگ رنگ کشتائے والا ہوتا چوئی یونس چوئی بیا مئی تا چوئی بیا دا مئی خیٹی تا چوئی سلویخ ترازی یونس علیہ السلام دا خیٹ مئی پا خیٹا کیو سلویخ ترازی نو لارو لان دے تل دا یونس علیہ السلام دا مئی پخیٹا کے تقاضا کئی چھ خدا جیل تا خرالما اس دا دین دا وطو طریقہ راتا ہو خایا
نو الله ورته د مئی په خېټه کې وظیفه وخوده. ورته وی دا وایه چې لا اله الا انت، لا اله الا انت، لا اله نشته د معبود برحق، الا انت مگر امتی بل چوک نشتا، الا انت مگر تی. اس ما چکری انی کنتو من الظالمین، خدا ما پخپل زان پخپل ازیاتے کرے دے چستا دا حکم انتظار میں نہ دیکھ. لا اله الا انت بل چوک نشتا تی، انی کنت من الظالمین، ما پخپل زان پخپل ازیاتے کرے دے چستا دا حکم انتظار میں نہ دیکھا. سلویخ توازی دا الفاظ 1,25,000 بار یونس علیہ السلام ویلی. سمرا 1,25,000 زلا داو زمون منز کی جدی تا سوالہ کی ختم ہوئی داور تا پدی وجو چدا الفاظ یونس علیہ السلام 1,25,000 زل سلویخت ورځو کې د مئی په خېټه کې ویلي. نو په سلویختمه ورځ تقصیر معاف شو، مئی ته حکم شو چې ورشا او یونس علیہ السلام د دریاب په غاړه الټی کا. مئی روان دی د دریاب غاړې ته الټی کولو ته، او د کدو بوټی ته حکم وشو چې فوراً جال جوړ کا. د یونس علیہ السلام بدن د مئی په خېټه کې کچشو غوندې دی، خسوره په جوړ کا چې دی د نور نه بچ، چې دی الټی کولو د دریاب په غاړه ورته د کدو د بوټی جال جوړ. خدای چې کوي نو هر څنګه کاکا پیژندلی هم نه پیجنئی ہے نا، خدای خوار کڑی زکیئی رسوا کڑی زکیئی چھ پیجندل ہم نہ دے او پیجنئی ہے نا. نن دنیا او گورا د دنیا ملکون د کفر اغا د مسلمان ملکون متعلق د تباہی او د صفحه هستی نه د میټاولو سازشونه کوي لګیا دي. مسلمانان په خپلو کې اخته دي. دلته د مسلمانانو حال وګوره، دوی په خپلو کې د شرمخانو غوندې په خپلو کې په یو بل اخته دي.